بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ٹائم از ما سر موجود دی کوئٹہ سپورٹس اکیڈمی صدر سماجی شخصیت ممتاز تاجر جناب سردار حاجی جمعہ خان پہلوان صاحب دد سبا ددی خطے چکم موجودہ صورت حال دی او بالخصوص ددی خپل چکم تعلق دی اغه د تاجر طبقے سر دی دوی دا ٹائم د څونه مشکلات سره مخامخ دی او بالخصوص عوام جج صاحب دروازه بند ده پدیار کی تاجر مخلوق او بالخصوص عوام د دیسه څونه متاثر دي ډیر مننه عتیق خان در ټولو در مخ خو زه ستاسو د کوشلاغ څخه میډیا د دې شکریا ده کوم چې تاسو موږ ته ټیم راکړي اور چې کومه دروازه بند ده دا پر انسانانو باندې ډیر بوج دی پر تجارانو باندې ډیر بوج دی ډیره غټه پریشانی ده که زه درته وایم زه یو مل ورلم د وړو مل ورلم نو هغه مل بند ولاړ مال دا مل ولی بند ولاړ دی هغه ما ته وویل چې دا مل خود د افغانستان چې کوم زموږ مال دی ګرد افغانستان ته تلی دا وړه نو دا بند دی نو ما ساسره کارګول 15 نفر کار سره کوي یعنی یو مل بندو پکې چې بند سول چې د تجار نقصان سو دویم 15 نفر په دایو پکې چې کار کول چې دا بیکار سول په دایو پکې چې په دایو مل کې د اوروجو مل ته ولاړلم د اوروجو مل بندو د اوروجو مل ولی مال باندې وزمو مال کور د افغانستان لسی دا د اوروجو مل بندو ما ساسره کال ما سره تقریبا 100 نفر کار کوي 100 نفر کارګر د اوروجو په مل کې کار کوي دا 100 نفر هم بیکار سول ملوم بند سو دا رقم په زراو پکې چې یعنی په کارخانه دا ګرد بندې دي د تجارانو کاروم باندې چې کوم ډریوران و کوم مالونه وړل د دغوم ګاډیانې دغې ودرېدلې او چې کوم شی دلته په ملک ضرورت دی هغه شی دلته ملک ته نه رارسیږي چې کوم شی د افغانستان ضرورت دی هغه افغانستان ته نه رسیږي پر هغه عوام بوج دی که کوم شی په دې ملک ضرورت دی پر دې عوام بوج دی دا شی دلته نه رارسیږي نو زموږ د ګورمنټ څخه د پاکستان ګورمنټ دی که د افغانستان ګورمنټ دی ژر در ژر دا خواسته چې دی دا دروازه خلاصه کې دی دا د خلکو مشکلات وګوري دا ګرانۍ ته وګوري دا بدبختۍ ته وګوري پر دا سیمه باندې پښتون قوم تقریبا 200 کاله کېږي پر دې علاقه باندې آباد دی دا خو به خامخا دا کاروبار دی بزنس دی او کرابتونه یې چې سره پلار یې هلته یې زوی یې دلته یې زوی یې دلته یې پلار یې هلته یې دا سره دغه دي نیمه کورنۍ یې دلته یې نیمه کورنۍ هلته یې پر دغه علاقه باندې دی آباد یې د 200 کالو سره د پښتون قوم پر دا ځای آباد دی نو د دا دروازې خلاصول ډېره ضروري ده او پر دې باندې د دواړو دغو د خواسته ډېر ضرورت دی چې دی دا خلاصه کړي د دواړو ګورمنټو د خواسته زموږ دا خواست دی که د افغانستان یې که د پاکستان یې چې دی بل سبا دا کار کوي چې سبا یې وکړي چې سبا دا کار کوي چې نن یې وکړي بس دا خلاصه سي او زه ترکیې له تللی یم زه ایران له تللی یم عراق ترکمنستان د دنیا ملکونه چې ورسې هغه بارډر خلاص دا هغه ملک ته مال اړي هغه دې ملک ته د ترکیې بارډر د ترکیې له موږ تللي یو د ترکیې چې به کوم ضرورت و کوم شی ضرورت و هغه د ایران سه ورتلی د ایران چې به کوم شی ضرورت و هغه به د ترکیې سه ورته راتلی موږ خپله د دې خواست د پاکستاني کنجي چې دا تیل چې بولي دا مو واستولې دورې ترکیې له هغه ترکیې له ولاړلو هغه بارډر له ورلو بیا هم ترکیانو سره سودا وکړه د پاکستاني کنجي چې مو واستولې ترانزیټ باندې ایران نه د ایران سمو ترکیې ته واستولې بازرګان بارډر یې بولي چې دا کوم ملک هغه ضرورت یې هغه ملک ته به شی ورسول کېږده چې د دې بل ملک ضرورت یې دغه رقم د عراق بارډر له ولاړو موږ د هغې خواسته دا چولې نه دي دا نه خود داره روان وله د دې خواسته موږ دا پاکستانی وروجی ورواستولې د عراقیانو سره موږ سودا وکړه په هغه ټیم کې د دې ګورمنټ سم وو دغه د صدام په ګورمنټ کې موږ دا مالونه ورواستوله نو دغه رقم چې د کوم ملک په هغه وشي کې ضرورت یې دا بل ملک وبل شي د ضرورت یې دا دنیا داسې یو په بله ده سره نو پر دې باندې سوچ کول په کار دي پر دې باندې پر تجارانو باندې ډېر غټ بوج دی پر عوام باندې ډېر غټ بوج دی د دې دپاره ژر د ژره باید اقدام واخیستل سي د دې دروازې دپاره حاجي صاحب زموږ په دې معاشره کې منشیات د بده مرغه چې دا زموږ نوې طبقه په دې ناسور اخته ده تا ماته یو څو وخت مخکې ویلو چې زه د دې منشیاتو یو سینټر راباسم چې په دې کې به د دغه چې کوم د منشیاتو چې کوم اخته دي د هغو ځوانانو علاج به کېږي هغه سینټر څنګه سو بالکل عتیق خان هغه سینټر موږ راویستی الحمدلله زه یم نور نعمت پهلوانو نور دلته شایسته کاکا ډېر ملګري دي زموږ سره په هغه کې دا هسپتال ما ور جوړ کړي دا ځای مور جوړ کړي بیا نور ملګري دي هغه چلی الحمدلله
ډیر په ښه انداز باندې ده دا چې کوم نشیان دي د دې خدمت کیږي او هغه ته ډوډۍ ورکول کیږي او هغه ته ډاکټر راځي او هغه ته سبقان اول کیږي او هغه ته سپورټس وردخ کیږي نو په هغه باندې دوایانې کیږي چې د دې کوم ناجوړي د دوا ضرورت چې ډاکټر ورته راځي نو هغه کار موږ وکړي او دغسې د دې مشورې دپاره زموږ سره په دغه سنټر کې یو دواړه خویندې دواړه ورونه دي پلار یې مړ دی مور یې ژوندی ده دا دغه دوه زامنې دي دواړه په نشو کې راغلي دي نو د دې مخنیوی به څوک کوي دا خو دا مشورې د انسانانو دپاره یو سوچ کول پکار دي چې د داسې انسانانو دپاره یو فکر وکړي یو سوچ وکړي دا رقم ډېر ځوانان زموږ سره شته چې هغه الحمدلله اوس ډېر سم سوي دي ډېر برابر دي او چې کوم وخت دا انسان دا ځوان په نشو کې رالی نه د دنیا په ښه دی نه د آخرت په ښه دی د دنیا په ښه په دې خاطر نه دی نه مور په ښه ورځي نه د پلار په ښه ورځي په بدبختي اخته دی یا په نالۍ کې یا چیرې یا چیرې په نشو اخته دی آخرت یې هم خراب دی لمونځ او اودس ترتیب خو نه هم نشته نو د دې مشورې دپاره د هر انسان د هر فرد جوړېږي چې د دې دپاره یو سوچ وکړي یو فکر وکړي لاګه تبلیغ والا چې وایي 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 د هر مسلمان دپاره دین د هر مسلمان دپاره فرض دی زده کول هغه وایي که زده که دې ډاکټر یې دوا ورکړه که مریض یې دوا واخه که دې زده دی بل پر یو خبر ور ورسوه که نه په خپله پکې زده کړه که مطلب شی نه وي دغه نو دغه رقم د انسانانو دپاره یو سوچ کول پکار دي د مشورې دپاره د هر فرد دپاره سوچ کول پکار دی چې په مشوره کې یو فکر وکړي یو سوچ وکړي مننه دا کوټه کوټه چې د بلوچستان دارالحکومت دی په دې کې ته د کوم شیانو کمی وینې د بلوچستان چې کوم دارالحکومت دی عتیق خان په دې کې د ډېرو شیانو کمی شته په دې کې د ګیس کمی دی ګیس په دا ژمي کې بالکل نه یي په دې کې د بجلۍ لوډ شیډنګ بیخي زیات دی په ګرمۍ کې بیا بیخي زیات لوډ شیډنګ او په دې کې اوبه نشته ګرده په ټانکیانو کې یوه ټانکۍ په 1500 په څو خالي کیږي دا په 1000 روپۍ 1500 یوه ټانکۍ د اوبو کمی ده او په دې کې چې دی امن و امان چې دی هغه کمزوری دی امن و امان ډېر کمزوری دی او په دې کې چې دی چې کوم دغه دی د زموږ چې کوم مشوره ده په دې کې دغه ډېر ضرورت دی د عوامو چې کوم دغه دی علاج دی دا علاج کمزوری دی اسپتالونو ډاکټرانو دا واغه خصوصا په دا ساراو کې ډېر کمزوری دی نو زموږ د دې دپاره دا دغه دی چې د ګورمنټ چې دی دغه کوم ګوریزۍ چې کیږي په بلوچستان کې دا ګوریزۍ چې کیږي پر دې باندې ډېره سختي نه وکړي شی نشته او په دې کې دلته نه پیکټریانې شته لکه د پنجاب ته نه دی کارخانې شته نه دی دغه شته پر دې کابلیو ګاډیانو پر دې ګوریزیو پر دې باندې دوی ډېره سختي نه وکړي بلې دلته شی نشته نو د دوی باید د دې بلوچستان عوامو سره څه ګزاره وکړي ولې دلته دونه دغه نشته روزګار دونه نشته نو زما د ګورمنټ څخه دا خواست دی چې دوی د بلوچستان عوامو سره لږ ګزاره وکړي لږ ډېره سختي نه ورسره وکړي مننه اجي صاحب یو څو میاشتې مخکې انصر خان کاکڑ په زیارت کې سپورټس میرا راوستله چې په هغه کې مختلف کلونو کرکټ فوټبال والیبال او نور کلونو آیا ته په مستقبل کې دغه اراده لرې چې دلته په کوټه کې یو سپورټس میرا راوباسې بلکل عتیق خان سپورټس خو زما خپله د سپورټس سره ډېره مینه ده نو زه خپله د غیژ پهلوان یم غیژ مې ډېرې ایستلې دي د سپورټس سره مې ډېره مینه ده او سپورټس یو داسې شی دی چې سپورټس مین ځوان همیشه خوشحاله یي اخلاقمن یې او برداشت ورسره یې او د هغه د نشې د هر بوټي ثبت کیږي د نشې د هر دوده ثبت کیږي بلکل زه هر کال دا میله اوس هم جوړومه جشن نو بهار میله په دسپرلي کې زه جوړومه په هغه کې غیږي په هغه کې ډېر مختلف کلونه کیږي دا اوس هم زه هر کال جوړومه او زموږ سوچ دا دی زموږ فکر دا دی چې په مشوره کې انسانان د سپورټس خوا ته توجه ورکړي د نشو خوا ته نشي ولاړ انسانان په سپورټ کې خوشحالي ده کامیابي ده په سپورټس باندې د دنیا سره مقابله کیږي په سپورټس باندې د ملک جنډۍ پورته کیږي په سپورټس باندې د ملک نوم روښانه کیږي په سپورټس باندې به د صحت شایسته یې مریضۍ به لري چې کوم ځوان سپورټسمن دی د هغه سه به مریضي لري چې کوم ځوان سپورټس کوي د هغه سه به هره ناجوړي لري او سپورټس سره خو زما په خپله کې نن ډېره مینه ده چونکه ته خپله یو ناموره پهلوان یې تا په خپل فیلډ کې کمې کمې کامیابیانې ترلاسه کړې دي بلکل عتیق خان موږ
افغانستان سره مقابله کړی دی، عراق کې مقابله کړی دی، غیژ مستلی دی، دوی په خپل ملک کې په سنجانو سره مقابله کړی دی، د ایران کې د زیدانیانو سره، د ایرانیانو سره موږ غیژ استلی دی، مقابله مو ګټلې دی، نو د لیمو په بلوچستان کې ډېر غټ غټ مقابلې سوي دي، د غیژ دا شش میلې غټ غټ میلې ډېر تماشاګر لري، ډېر دنیا راغلی یې. اوس هم د پښتون په وطن کې چې کوم دا د سپورټس کې غیژ ده، دا بیا ډېر تماشاګر ډېر لري، نو زما خپله د سپورټس سره مینه ده او مقابلې مو ګټلې هم دي، بایللې مو هم دي، کیل چې دی هغه اروجت لري، په دې به سړی خوانه به دی، کله بیا ګټې کله یې بایلې. سردار صاحب، چونکه نن دویم ورځ چې د کوژه کلار بنده ده، په دې کې تاسو تاجر طبقه په دې کې څونه متاثره ده؟ ما ته د خبرو په سر کې وویل چې دا ډېر متاثره ده، ډېر تاجر طبقه باندې ډېر اثر دی، پر عوام باندې ډېر اثر دی، ښځې کوچنیان دنیا په غره کې ولاړ ده، اوس لار بنده ده، په غره کې ولاړ ده، شپه پر راله، نن دومه ده چې بنده ده، شپه پر راله، دغې په دروازه کې هلته ناستې انسانان ډېر مشکل دی، ډېره غټه پریشانی. ما ته وویل چې سبا نه بل سبا اخلاصي، سبا دې اخلاصي کې، سبا اخلاصي نن دې اخلاصي، څومره ژر د ژره دا را خلاصه سي، دا ډېر سخت ضرورت دی، دا عوام هغه عوام چاره نه سره لري، نه د مالو د خواسه چاره سره لري، د کاروبار د خواسه، نه د نور تاګ راتګ چاره سره لري، دا ډېر ضروري دی د دې اخلاصول چې څومره ژر د ژره خلاصه سي. حاجی صاحب، او په اخر کې ونی وي نسل ته څه پیغام لري؟ ته خان ته ډېر ښایسته سوال وکړې، نوي نسل ته زه دا پیغام ورکوم چې دوی د خپل مور پلار په خوله کوي، او دوی د تعلیم سره ډېر مینه وساتي، تعلیم چې دی هغه د دنیا سره په تعلیم باندې مقابله ده، په ډاکټر انجینر په دنیا سره به موږ په تعلیم مقابله ده، نو باید موږ در ملک در نور ملکو نه سي پاته، زموږ پاکستان ښایسته ملک در نور ملکو باید نه سي پاته، تعلیم ته نوي نسل باید ډېر توجه ورکړي، او سپورټس ته باید توجه ورکړي، او د نشو سدی باید لري، د خپل مور پلار په خلو وکړي، په مشوره کې خپل شایسته ژوندۍ وکړي، د شایسته اخلاق، د شایسته کردار دی ادا کړي، او جنگونه نو ناک په ساتونو د غلطو انسانانو سره، د نشو سبا دې ځان وسکه، د هر نوې نسل هر ځوان سره مجدا خواستي، نوې ځوانان ته زما دا پیغام دی. ډیر مننه سردار صاحب، کور ودان.